أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to NUK Education. نن زمونږ ټاپک دی compounds. Compounds څه ته ویل کی؟ په اردو کې ته مرکب ویل کی. What is compound? The compound definition څه دی؟ Compounds are pure substances. Compound زمونږ څه دی؟ Compound زمونږ سره pure substances دي which are formed by chemical combination. کوم چې په کیمیایي combination باندې جوړ شوي دي of two or more different elements. نو په هغې کې څو elements دي؟ دوه یا دوه نه زیات different elements دي هغه راوځي شي in a fixed ratio په یو خاص ratio باندې. دوه یا د دوه نه زیات element چې دی کیمیایي طور په یو خاص ratio باندې راوځي شوي دي نو دغې ته compound ویل کېږي. Example: water is a compound of hydrogen and oxygen. water چې کوم دی دا زموږ سره compound دی د hydrogen او د oxygen د hydrogen او د oxygen نه جوړ دی. لکه H2O چې دی نو دوه په دې کې هایدروجن دی او یو په دې کې اکسیجن دی. د دې ریشو چې دا هغه 2:1 ده. دوه پکې هایدروجن او یو پکې اکسیجن دی. که چېرته د دې ریشو بدله کړی شي یعنی H2 او O2 کړی شي نو بیا د دې نه جوړېږي هایدروجن پر اکساید. د دې نه بیا بل چیز جوړېږي. Molecules of a compound have all the properties of that compound. نو molecules د compound چې کوم دي په هغې کې به ټول خصوصیت د دغه compound دي. د دغه compound چې کوم خصوصیات دي نو دې کې چې کوم molecule دي نو د هغې هغه خصوصیات دي هغه به بدلېږي نه. All the molecules of a compound are the same. او ټول molecules چې کوم دي د compound هغه به یو شانته کي. The molecules of one compound are different from the molecules of the other compounds. او molecules چې کوم دي د یو compound هغه به بدلي د molecule د بل compound نه. ظاهر خبره چې یو compound molecule چې کوم دي هغه د بل compound د molecule نه هغه بدلي. Some common compounds along with their constituents elements are given in the table 5.2. نو څه compounds چې کوم دي د element د اجزا سره نو هغه 5.2 ټیبل کې چې ورکړی شوي دي. 5.2 ته ګورئ compounds are their constituent elements. اوس compound او constituent elements چې کوم دي هغه زموږ له لاندې راکړي. name of the compound names دي زموږ سره په دې طرف باندې constituent elements دي دې طرف ته. water نو water زموږ سره یو compound دی د څه نه جوړ دی؟ د هایدروجن او د اکسیجن نه. فارمولا یې د H2O یعنی په دې کې دوه چې دی هایدروجن دی او یو په دې کې اکسیجن دی نو 2:1 د هغې نه جوړېږي. دا د دې ریشو ده. بل زموږ سره دی ټیبل سالټ دا جوړ دی د سوډیم او د کلورین نه. فارمولا دی د NaCl او ریشو د دې دا 1:1. Na پکې 1 دی او Cl پکې 1 دی نو 1:1 دا د دې ریشو ده. کاربن ډای اکساید جوړ دی د کاربن او د اکسیجن نه او فارمولا یې د CO2 1:2 یو پکې کاربن دی او دوه پکې اکسیجن دی. بل زموږ سره دی واشنګ سوډا سوډیم کاربن او د اکسیجن نه جوړ دی. فارمولا یې ده Na2CO3 سوډیم پکې دوه دی کاربن پکې یو دی او اکسیجن چې دی هغه پکې 3 دی نو د دې ریشو زموږ سره 2:1:3. بیکینګ سوډا دا جوړ ده د سوډیم د هایدروجن د کاربن او د اکسیجن نه. NaHCO3 چې د سوډیم بایو کاربونیټو ته هم ویل کېږي. سوډیم پکې زموږ سره 1 دی هایدروجن پکې هم زموږ سره 1 دی کاربن پکې هم زموږ سره 1 دی اکسیجن چې هغه زموږ سره 3 دی نو دې ریشو جوړېږي 1:1:1:3 دا د ریشو شو. نو دا زموږ سره شو compounds او دا د هغې elements شو او دا د هغې فارمولې او د هغې هغه ریشو ما تاسو ته ووي. پسې زموږ سره دی 5.3 کې difference between elements and compounds. اوس د element او د compound په منځ کې څه difference دی؟ د دې په منځ کې څه فرق دی؟ element an element is a pure chemical substance made up of same type of atoms. element چې کوم دی دا زموږ سره pure chemical substance دی کوم چې د same type of atoms د یو شانته کې اټمونه جوړ دی. element چې دی دا د یو شانته کې اټمونه جوړ دی او compound چې دی a compound contains atoms of different elements chemically combined together in a fixed ratio. او compound چې کوم دی دا different type of atoms نه جوړ دی په کوم elements کې چې کیمیایي طور باندې راوځي شي په یو خاص ریشو باندې دې ته compound ویل کېږي. An element cannot be broken down into a simpler substances by chemical reaction. او elements چې کوم دی هغه بیا نور simpler نه ډیوایډ کېږي هغه نور نه ډیوایډ کېږي
په کیمیاوي ریاکشن باندې a compound can be separated into assembly substances by a chemical method reaction او compound چې کوم دی د زموږ سره نور ډیوایډ کیږي د زموږ سره سیپریټ کیږي نور سمپل پام ته د سبا ذریعہ باندې کیمیکل میتھډز باندې یا په ریاکشنز باندې د نور فردر چې هغه ډیوایډ کیږي an element is represented by a symbol او بل خبره ده چې element چې کوم دی هغه موږ په سمبل باندې ریپرزینټ کوو په سمبل باندې خایو a compound is represented by a formula او compound چې کوم دی هغه په فارمولا باندې خایو په فارمولا باندې ظاهرو لکه سمبل هایدروجن چې دی H دی او compound چې دی لکه مثلا H2O چې دی نو دا زموږ سره یو compound دی نو دا موږ فارمولا په H2O باندې ظاهرو examples are iron, copper, silver, gold, nickel, etc. نو د element example دی زموږ سره یو iron دی copper دی silver دی gold, nickel, etc. نو دا زموږ سره example دی د element. The compound examples are water H2O دغه فارمولا ده sodium chloride NaCl فارمولا ده sodium bicarbonate NaHCO3 etc. نو دا فارمولا ده نو دا زموږ سره یو زموږ سره element شو بل زموږ سره compound شو دا ډیفرنس شو